ژوب کې ډیورنډ کرښې ته څیرمه د پوځ او تراګرو نښته شوې. یو پوځي او یو تراګر وژل شوی، دوه عسکر ژوبل دي. د پاکستان پوځ وایي د بلوچستان په ژوب سیمه کې د تراګرو پر ضد عملیات کړي چې پکې یو پوځي وژل شوی او دوه نور ژوبل شوي دي، او د پوځ له لورې هم یو تراګر وژل شوی دی. د یکشنبې په ورځ د پوځ ویاندي ادارې ISPR په خپل بیان کې ویلي، دا عملیات د ژوب په سمبازا سیمه کې افغانستان سره په ګډه پوله د تراګرو د راوښتو په خفیه اطلاع ترسره شوي دي. پوځ ویلي په یاده سیمه کې د تراګرو پر لپسې څارنه کوله، او سهار مهال چې د تراګرو یوه ډله ودرول شوه نو هغوی په پوځ ډزې وکړې. د پوځ په بیان کې ویل شوي چې په دغه مهال تراګرو مرستیالانو د پولې د پورې غاړې څخه هم په پوځ ډزې کړي چې پکې د حق نواز په نوم یو عسکر وژل شوی او دوه نور ژوبل شوي دي، او د پوځ په ډزو کې هم یو تراګر وژل شوی دی. د ISPR له مخې تراګرو غوښتل خیبر پختونخوا ته ننوځي او دغلته هم وګړي او امنیتي ځواکونه په نښه کړي. پوځ وایي د سیمې تراګرو نه پاکولو لپاره پوځي عملیات دوام لري. تر دې وړاندې هم تیره ورځ هم د افغانستان د پولې تر څنګ د بلوچستان ایالت په سرحدي سیمه چمن کې د وسلولو په برید کې یو عسکر ووژل شو، او هم د ایران د پولې تر څنګ په کیجزوله کې په امنیتي ځواکونو د تراګرو برید کې څلور عسکر وژل شوي وه. د څېړنیزو ادارو د رپورټونو تر مخه تیر کال اګست په افغانستان د طالبانو له واکمنۍ را په دې خوا د پاکستان په بلوچستان او خیبر پختونخوا ایالتونو کې په تراګریزو بریدونو کې نږدې 50% اضافهوالی راغلی دی، او په دې وروستیو کې د پاکستان د کورنیو چارو مرکزي وزیر ناصر الله هم ویلي وو چې تیر یوه کال کې د تراګرۍ 300 پیښې رامنځته شوې دي. قدرمنو لیدونکو، له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.